خبره غدا اغه وقيبه باركي روانه و چغيته وقعده بئر معونه ولكي دغمنا غدك حادثه او واقعه چغب مسلمانان وبند راغلي و وبيغمبر صلى الله عليه وسلم خواته عامر بن مالك راغلي و بيغم مشوره وركله بيغمبر لچي ت صحابه کرام د نج طرف ته ولېږه هلته به هغوی دعوت کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم او یا کسان ولېږل او بیا عامر بن الطفیل د هغوی سره دوکه وکړه او غدر یې وکړو او دغه کسان یې شهیدان کړو په هغو کې دوه کسه پاتې شوي وو یو کعب بن زید ابن النجار او دویم عمرو بن امیه الضمری رضی الله عنه بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته چې کله دا خبر را ورسېدو نو د هغې سره ورته یوه خبره عمرو ده وکړه چې ما دوه کسان وجلي دي چې هغوی د بنو کلاب خاندان سره تعلق ساتو او د ده سوچ دا و چې دې کې ما د ملګرو بدل واغستو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وی دا کار دی ناروا کړی دی او اوس به زه د دې دوو کسانو دیت ورکوم د دغه واقعي تفصیل او د هغې نه چې کومې فایدې راوتې وې هغه موږ ټولې بیانې کړې وې بیا د هغې نه بعد یو غزا راپېښه شوه او یو جنګ چې هغې ته غزوة بن النضیر ویله کېږي او دا خبره ما تاسو ته مخکې بیان کړې وه چې په مدینه کې د یهودو څو خاندانونه دری یو بنو قینقاع دویم بنو نضیر او دریم بنو قریظه یو خاندان د یهودو اخو شړلې شو د مدینې نه یاد ته اوسه کم بنو قینقاع هغه شړلې شو او دغوی د شړلو وجه هغه مغدر او خیانتو چې کله د مسلمانې ښځې هغوی بیزتی کړی وه د هغې د لاسه پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغوی وشړل د مدینې نه او هغوی لاړو د شام طرف ته د تاریخ دی د یهودو همیشه غدر او خیانت حالانکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله مدینې ته راغی نو هلته موږ تفصیل بیان کړی و چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغوی سره عهد وکړو معاهده وشوه لوزو شو چې یو بل ته به نقصان دا به نه رسو او که چېرته د مؤمنانو د چا سره جنګ راځي نو یهود به ورسره پکې مرسته کوي او دغه شان که په مسلمانانو باندې څه حادثه راځي واقعه راځي لکه د دیت ته مسله شوه نو په دې کې به ورسره یهود سي ا به ورسره شریکي او داسې نور شرطونه او د دې معاهدې چې هغه ما تفصیلا په خپل ځای کې بیان کړي وو همیشه دوی غدر او خیانت کړی دی دا د یهودو یو داسې صفت دی چې دا د دوی نه جدا کیږي دا نه چې صرف په هغه وخت کې یهودو دا کار کړی د اوسه پورې او اوس چې کوم یهود دي او د قیامته پورې چې څومره یهود به راځي دا د هغوی یو داسې صفت دی چې په هغوی پورې تړلی شوی دی غدر او خیانت دوکه دروغ هیلې جوړول دا ټول د یهودو هغه صفات دي چې په دې باندې یهود مشهور دي الله سبحانه وتعالى په قران کې دا خبره ذکر کړې ده د دوی غبت صفات الله بیان کړې په سورة النساء کې نو خبره به الله دا ذکر کړې ده فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله فبما نقضهم ميثاقهم الله په وجه لدی چې دوی لوزونه مات کړي کم لوزونه چې الله سره کړي وغه مات کړي دینو د پیغمبر سره چې کوم لوزونه وکړي د هغې به دوی څه خیال وساتي او کوم لوزونه چې د موسی علیه السلام سره کړي وو په هغې کې ډېر مات کړي وو نو دوی به زموږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره لوز هغه به دوی څه پوره کړي او څه به هغه دوی وساتي یهود داسې جنګ به یې نه کوو د مؤمنانو سره چې مخامخ به ورله راتلو او دا اوس هم د یهودو صفت دی یهود ګوره مخامخ جنګ نه کوي
او دا غیبه تزی وجه ذکر کم انشاءاللہ چکل دا واقع دا غزا دا بنو نزیر دا غزا دا بیان کم دا سخ بوزدی لقوم دی و دا مسلمانانو نخو سم یری کی دیر زیاد دا مسلمانانو نیری کی و دوی خکار جنگ نکی دا مسلمانانو سر او نی کولش دوی جنگ دا سوچ او دا فکر کئی او دا وسم دا دوی طریقه روانه او پا وحکم دا دوی دا طریقه او دیر پا دی کی دوی دیر تکڑی دی وسو گوره الغزو الفکری یو اغا جنگ دی چاگه دا فکر و دا سوچ سر تعلق سایتی پا غی که دا یهود دا دیر حد پوری کامیاب شوی تا اس تا داوه ما چی دی یهودو دا خطم جوڑ کلی دا و دا پلین جوڑ کلی دی چی سل کال بعد با دا مسلمانانو سر سکو سل کال بعد مسلمانانو سر بسکو و مسلمانان بسنگ خرابو او زمنگ پلین دا دی چی سهر ناشته بسنگ کو بیده ما سبخین روڑی بسنگ خرو او بیا با دشپی روڑی سنگ خرو او کچر تیو مسلمان لاللہ ترقیو رکڑی نیچاقا بسنگ رو لیگو دا غخپا بسنگ راکاگو او یو بلتا با نقصان سنگ رسو او زیاد نزیاد کدیر مخکلار شنو تیجارت بسنگ جوڑو دا زمو خطر روانه دا سوچ و فکر طول دا دی او دا غوی سوچ و فکر دا دی چی مسلمانان بسنگ ختمو مسلمانانو تا با نقصان سنگ رسو مسلمانانو تا با مسلمانانو که دن ندیس خلقوی پیدا کول واری چی دوی دا اسلام خراب کی نو زمونگ زوانانی پا نشو تماشو کی اخته کو زمونگ زوانانی دا زینا او دا فحاشی پا کارونو کی اخته کرو نو دا زوانانو نخوی منگ بلکو خلاص کرو الا من رحمه ربی اگر دیر لک زوانان دی چی دا غوی نمونگ دا تم ساتلشو چی دوی با دا امت لپارا سکارو کی نور چی کم زوانان دی غریبان دا خپل کور دا پارا کار نیشی کوله دا امت دا پارا با سکارو کی چی کم سڑے پا نشو کی ونخلی او کم سڑے پا شهوت دا زینا کی ونخلی او دا تصویرانو کی ونخلی او پا ویڈیوگان او پیلمونو کی بلکل دا دنا تمقتی کا چی دا امت سخزمت نیشی کوله الا دا کدی لاری ترا واپش او زوانانی دیشی کو بے منگ تا پا دی دین کی دن نا دا اسلام پا نم دیسی فرقی پیدا کری چی منگ دا دین نا خلاص کرو اس پا او منو خلق دو که کی گی زکی چی خلقو تا مسلمانانو یو فرقہ با پیدا کی اغبا دا مسلمانانو تکفیر شروع کی پلانے کافر پلانے مرتد پلانے کافر پلانے مرتد اغا ملک والا مسلمانان دا طول کافران دی دا بچائن طول کافران خصو کو دوی خلاف جہاد پکار دی مسلمانان پیو بلکی نو دوی مسلمانان نیشی ختم ہو لے خو مسلمان ختم ہو لے شی یعنی دوی که دو مزور نیشی چی مسلمان مخامق ختم کی کل فرقب کی پیدا کی دی تصوف بنوم بانی خد تصوف سمانه ده تصوف مانه ده او زکا در تا فائده زکر کم خب قائده دا یهود و نصارا صفت کی وی پا مسلمانانو کی فرقه دی تصوف دا حق پرست مسلمانان دی او دا دیر خم مسلمانان دی وجه ده ده چی تصوف نم در رهبانیت تی یو گوٹ زن لنیو او پاقی که اللہو اللہو کول پا اسلام کی وی جہاد نشتی پا اسلام کی دا عبادت نشتی پا اسلام کی دا نشتی پا اسلام کی دا نشتی پرده چی دا غد از رب کار دا او پر دا خبری کهو گرز نو دا دین اگوی تس نقصان ملوی ایس نقصان تا نشتی دا اگوی دقا خوختی دا اگوی دقا مسلمان خوختی دا فرقی با من که پیدا کر نو یهود دیس خلق نری چه مخامخ جنگو کی بلکه یهود سوچ و فکر بانی جنگ کئی نو اگوی دا مؤمنانو سرا حسد دیر پزلک پروتو خصوصا کلی چی ولیدو چی یهود بنو قینقاع مسلمانانو وشلل او بمتا اصلا دا خبر زکر کرد چی دا احود دا دی غزان بعد دا مسلمانانو اغا دبدبا لگسه شوا اغا کم شوا نو دشمنان بی زرور شو نو دی اون سوچو که چی را منگم خپل اغا زرب یخکو او دا اغا موقع دا احود دلسه پا مومنانو سخت را لے اگوی تا نقصان ورسیدو بیا اویا قاریان شیدان شو بغینا مخی لس صحابه کرام شیدان شو یهود بنو قینقاع شلل شیو آغا حسد ددوی پزلک پروتو بیا دا کعب ابن الاشرف یهودی مردارول
هغه خبره د دوی په زړه کې پرته وه، دا ټولې خبرې دوی راجمع کړې وې. خو د وحود د غزا نه بعد په دوی کې جرأت پیدا شو او د منافقانو سره رابطې مضبوطې کړې، د مکې د مشرکانو سره رابطې مضبوطې کړې چې څه چلوکو د دې مسلمانانو سره. نو دا واقعه را پیښه شوه چې هغې ته ویل کېږي غزوت بنو نضیر. بنو نضیر هغه غزا چې د یهودو سره پای کې مؤمنان مخامخ شیو، او هغه یهود د بنو نضیر خاندان. قرآن کې پوره صورت الله نازل کړی دی د دې واقعې په باره کې چې هغې ته کوم صورت ویل کېږي، سورت الحشر. سورت الحشر، بلکې عبدالله بن عباس رضي الله عنهما نقل لي وعبد الله بن عباس بدا خبره كولا وإذا سورة بني النضير دوي زكي تيديك طول التذكيرة ده چا شوي ده آخر ده يهود سر چكا مغزار آخر ده ده غي تذكيرة بكي شوي. الله سبحانه وتعالى بدي سورة كي ده يهود غشلل ذكر كده دي مشركان منافقان، عفوا منافقان بكي الله شرمولي دي دغشان دا آغا مالونو حکمی ذکر کرده کم مال چی مؤمنانو دا یهودو ناغستو. او دغشان پا دی صورت که اللہ سبحانه وتعالی مؤمنانو تبیا وصیت و نصیحت کرده چی تقوال ار مضبوط راونی سی، و اخیر که دا صورت ختم کرده پا خپل حمدونو سرا چی دا اللہ دا پار دا دا نمون دی و دا دا صفات تی، زکر چی مؤمنانو لپکار دا چی تاسو یهودو وشلل نو دا خپل عقیده مضبوط راونی سی، و عقیده دا سده عقیده دا توحید. دا غزا را پی خشیوی دا دا وحود دا غزان بعد ربیع الاول میاشو او سلورم کالو دا هجری، سلورم کال دا هجری او دا ربیع الاول میاشو. بعض علماء دا خبر ذکر کئی خدا کمزوری خبر دا وی دا غزا چی دا دا بدر دا جنگ نباد را پی خشیوی دا، خدا خبر کمزوری دا. و امام ابن القیم رحمه الله پا خپل کتاب زاد المعاد کی دلائلو پرانا کی پا دا خبر باندی رد کرده او دا ثابت کرده چی دا غزا دا وحود دا غزا نباد را پی خشوی دا سلورم کالو دا هجرت او میاش کمو ربیع الاول میاشوا. وجه او سبب سو اغداو اغا دو کسان وجل ایشیو، او اغا وجلو عمر ابن امیہ الضمری رضی اللہ عنہ. کل چاگا قرقراء لاقیتا ورسل اولتا دونی پسوری کی دموکڑا، او دو کسان رالو دبنو کلاب خاندان دا غدوانا ملکلو پس لکی دا انتقام جذبوا پیغمبرو تی کار دی غلطو کو واسو مند دوی دیت ورکو. نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زان سرس کسان یوزے کرو او لالو دا دی یهودو علاقیتا چا غد بنو نظیر یهودو علاقاوا و غوت دوی چی زمان دی عمر دو کسان وجلی دی دا بنو کلاب خاندان او دی دا دی دو کسانو دیت بزور کوما او تاسو بما سر بدغی کی مرست کوی زکر چی دا زمان بمنس کی لوز او عهد او معایده شوید. اغوت سی نفعل یا ابا القاسم وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم منگے کو تللتا کینا حتی نقضی حاجتک انتظارو کا او منگ زوو کم مال چیستا پکار دے سمرا پا منگ بانی رازی غتال راجمع کو. نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو دیوال تا ڈڑا ولگا ولگ کیناستو چا غد آگو دا کورون دیوالو نو او انتظاری کو چی دوی با واپس رازی او دا خپل لوز با پورا کئی. پا دا ٹیم کو سر ابو بکر امو عمر و سرمو او علی او باز نور صحابه کرام یوسو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر تریو رضی اللہ عنہ مجمعی. دا یهود چکر دا پیغمبر دا خوان لار دا یو بل سر مشوری اکلی پا لارک او نوری سمنو خود دیو وخرا غلو دا زلت او دیو وخرا غلو دا شرمی دو نو یو بل سر مشوری اکلی چی دا سر وجل واری او اس موقع دا زمانگا لقیت را غلی دلتا منگ دا دنا خپل بدل غستیشو او کم زیادی چی شوی جی زمانگ دا یهودو سر او دا کعب ابن الاشرف سر او دوی چی پا منگ بانی کم زورا ورشوی دی هر سر بدل منگ دلتا غستیشو. نو بی دوی چی ایوکم یا اخوذو هادیه الرحا
د جرند ودي جرند دا پل بو يسو کوچت کی ويصعد ودي کور دي بر چت بوخيجي فيلقيها على راسه يشدخه بها نو دا غزينه د پیغمبر صلى الله عليه وسلم پر سر غزار کی نو دا سر بطول غبا ميدشي او د ابراهيم عليه السلام مرشي نو بدو کی وکسو عمر بن جحاش او دا ټول غړ بدبخت او ناغوي چې انا دا کار بزوکم نو په ټیم کې دوی سره وکسو لړو سلام بن مشکم هغه سلام او لا تفعلوا دې کار مکوي فوالله لا يخبرن بما هممتم به دې سړي ته وګوره خبر ملو شي دې کار دا کم چې تاسو کوي وانه لنقض وانه لنقض للعهد الذي بيننا وبينه او كم لوز شي من كرو دا خدا لوز ما تول اغو دا سلام ابن مشكم دا خبر وانا اريد اغو تا خوشا منغا خبل كار كو پا دا تنك جبريل عليه السلام راغي پا رسول صلى الله عليه وسلم پسي او دا وتوي چه ترديج نپاسا پیغمبر صلى الله عليه وسلم داریک دا غزين پاسي دا مدینه طرف تروان شو خپلو ملګرو ته سونه ملګری په سیم لاړ بیا ته وی رسول الله نه حت ته هیڅ دم راپاسې لري موږ ته محسوس هم نشو نه دي موږ ته سوې نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته د يهودو د غچال او د غوي چې کوم طریقه جوړه کړې او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وجلو د پاره دا غینه خبر کو وی زه د دې له سره پاسې ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم مدینه کې ډیر وخت نه و تیر کړی چې محمد ابن مسلمه رضي الله عنه اغي ولي قد اليهود طرفته محمد بن مسلم في جنة سوق ده كعب بن أشرف اغا مجاهد چه ده كعب بن الأشرف يهودي خبيث سري پیغمبر لراولا ومقى زوان بسي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بيا وليكو محمد بن مسلم بسي وليكو او ديوتوي چه ورتوي چه د مدینې نه به وځئ ولا تساکنونی بها ما سره به دلته نه اوسېږئ لس ورځې مهلت دی لس ورځې مهلت دی د دې نه بعد که ما څوک هم دلته ولیدو په مدینه کې نو سټ به د هغه جدا کومه د دغه بدن نه یهودو ته چې کله دا خبر ورسېدو نو هغوی ویرېدو هغو ته پته وه چې دا سړی چې څه وي نو هغه پوره کوي وغوی مخکم پیغمبر صلی الله علیه وسلم تجربه کړی دی وغوی ته پته و چې دا څنګه سړی دی د یهودو سره څه کار کړی و د بنو قینقاع بیا د کعب سره او د مشرکانو سره جنګونه د څنګه نو هغوی یو بل سره مشوره وکړه اتفاق په دې باندې وشو چې وځو لس ورځې ټیم و په لس ورځو کې دوی خپل سامانونه برابرول نو په دې کې عبدالله ابن ابی ابن سلول خبیث رأس المنافقين غرانه د په تیر شوي واقعه کې چې د یهودو سره کوم راغلی و په کې هم دی غټ رول ادا کړی اول ته هم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ویلو څه ورته مه وایه دا خو ماشومانان دي او دا ښځې دي پیغمبر د ده ومنله او دی ورته وویل بس صحیح ده موږ به ورته څه نه وایو خو دوی دي ځي د دې ځې نه قینقاع یهود چې کوم او دې ځې کې بیا د ده یو رول دی او کردار ده او دا منافقان دا طول نزید خطرناک دی وز دی دا مسلمانان سرم دی او دا چه سر دی دا یهود سرم دی دوان سر دی دو دی را دی سی چل دی اگو تی بس منگ زو ولی زی یخو محمد بن مسلمه را بسر علی گلوی چلو سور زی تیم دی او کوا نو تی نو دا سطول دن دل توا اگو تی زان لیونی مجلوی او زی سنگ او زی د خپل کورونه چې بالکل پرې نه دی وره او د زمکې تاسو پرې دی دا دومره قیمتي زمکې او دا تجارتونه او دا ستاسو علاقه ده تاسو نن پرې دی ما سره دوه زره کسان دي هغه به هم تاسو سره ملګري شي څو دوه زره ما سره وایي دوه زره کسان دي هغوی به هم تاسو سره ملګري شي او داسې د منافقانو دا خبرې دیر خوږی خبرې کیږي وی ګوره 2000 کسان ما سره دي بل موږ سره يهود د بنو قریزم دي هلته دریم خاندان چې هغه سره هم خبره وکړو هغه موږ سره مرسته کوي غطفان قبیلې بعض کسان هغه زموږ سره ملګری
بدو وتوت سزورت نشتي خزر وروسي الله بقران كده حال رنا نقل كده ورب العالمين خو بزرونو باندي علم ده وبطو خبرو علم ده ده خبري خو مسلمانانو نو نوي وري دري زي ده مسلمانو بمخ كي خوي نيشي كوالي كان خو الله خو وري دي كان الله ويدور توي لئن أخرجتم لنخرجن معكم او ده ووري وري كتاسو وتين من ده سرموز اي تاسو زمان رولي كتاسو وتين منغا منغا موزو وداغين مخك الله سبحانه وتعالى هذه آيات باولك دي منافقان وبارك ويلي ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب اللاوي منافقان أخبل رون وتوي والتعبير دوانا سدي رون دي ده منافقان دي وده كافران دي بأهل الكتاب خسيوة لئن أخرجتم لنخرجن معكم كتاسوتين بيهم انجموز ولا نطيع فيكم أحدا أبدا أستاذ مبارك يقول من دا خبر منومنا كستاسو دا خيالي چه دي بلارش مسلمان سر بكينا وي بو تسوي دي بهم ايه چا خبرنا منوم من تفسر ولاريو تفسر ولاريو وَإِن قُوتِلْتُمْ لَنَنصُرَنَّكُمْ او كتاسو دلتا پاتي شوي او دوی دسر جنگ کو لسر زي محلت تگا پريد جلس رزي باد رائشي منتفسر ولاريو كنا هر حال كي منتفسر كزي من دسر زيو او كجنگ کوي دلتا پاتي شوي جنگو شو نو من دسر بكي ملگريو رب العالمين وي والله يشهد إنهم لكاذبون الله يزيد خبري قوي وركم جل دروغ جنتي دي دي سرني شباتي كذلت رب العالمين بزرون وبان دي عليم دي أخوي زيد خبري قوي كوم اتش دي سدي ها دي دروغ جنتي أو شو ما قشاش تسنگ دوی رخکارشو مسلمانان نو طول لمخ کی دوی تختی دیدیو خواه کلی چی دا خبر وکڑا یهود پا دیلی سخ خوشحالشو دا شکریه مالاک چی دا خوطا زمانگا وصلیو چه تکڑی یعنی مو خوگر ورشیو طول او زمانگا پا جیسم کی دی سارا واپس کرا منگم دا سوچ کیو چی دا زمکی و دا کورونا و دا هر سرانا پاتی کی نو پا آغا ٹیم کی حیی بن اخطب چی دا یهود و مشرو آغا با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی و کس ولیگو او چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وریدو ویلہ کسی چل لے و انا لانا خرجو من دیارینا منگا نوزی لخفلو زینونا فصنع ما بدالک چی سکولی شاغوکا تکولاو دمکی خکولاو چیلنج مؤمنانو تا دیتیم کی د مؤمنانو لپاره دلته جنگ کول ګرانه خبره او ځکه چې اسیم په هغوی باندې حالات داسې وو چې د هر طرف نه مشرکان یهود نصارا منافقان د دین ټول دشمنان پرې راجمع شي وو نو دې ټیم کې هغوی ته جنگ کول ګران وو خو دغه مؤمنان دي چې دوی د اخري ساوتو پورې د دې دین دپاره چې څومره کولی شي هغه کوي نو کله چې د حیی بن اخطب ده جواب راغی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ووریدو دا غصر صحابہ کرام ناسو ناشنا منظر دی تو صحابہ کرام ناسو خصوصا دا مشاران راغی و یهودی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیسی چلے و انا لا نخرجو من دیارینا منگا نوزو فصنع ما بدالک چی سکولی شیغوک چی کل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر ووردو یا اللہ اکبر صحابہ کرامو یا اللہ اکبر داریک پاسی دو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ابن ام مکتوم رضی اللہ عنہ عبداللہ ابن ام مکتوم آگا تے آوازو وی تے زمان پا دی جمعات کی با منزونا پڑاوائے او تا بدلتے علی بن ابی طالب رضی اللہ علیہ جنڈا ورکڑا او خپلو ملگرو تیوی زی جیزو دو خکولاو دم کی دا فصنع ما بدا لک چی سکولی جاگا کوا یو خوی زمان دا وجلوی کوشش کرے غدر و خیانت او بید آغین با دی بدماشی تا گورا چی سکولی شاگ کوا او دا تاریخ چی کم دا یهود دا منگ بینو کن دا تاریخ دا یهود تا معلوم دی زکا خودوی دا زور زمانگ نوسو باسی دا تاریخ دوی طول تا معلوم دی خوات یاد دی
چې زمنګ د پلار نیکه سره سچیو د ټول دوی ته معلوم دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ځان سره د ځوانان را جمع کړو او دغه ازمري د دین ده د ځان سره روان کړو او د دوی علاقې ته ورغی. د دوی علاقې کې یو خو د دوی سره مضبوطې قلاګانې وې، نو دوی په دې قلاګانو کې پټ شو. بل د دوی په دې علاقه کې د ونې ډېرې زیاتې وې، د کجورې دا ونې، نو دغه ونو هم دوی څه نه څه پټ کړي وو. دوی په هغې کې پټ شو چې څنګه ورته پته ولګېږي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم را روان دي. چې څنګه ورته پته ولګېد را روان دي، دوی پټ شو. آواز یې وکړو دغه ته عبدالله بن ابی بن سلول ته رابطې ورسره وکړې، وي هغه سړي خو راغي حمله کوي. هغوی نو ماته څه وایي حمله کوي؟ نو زیاتې تاسو کړی دی چې تاسو دغه د هغوی د پیغمبر د وژلو کوشش کړی دی، غدر هم کړی، اوس ماته وایي چې کسان د ګرده پاتې کړو. یعنی دوی ته خو پیغمبر ویلي وو لس ورځې ټایم دی ووځئ، خپاره موتی شو خو د ده پاتې کړو. نه زه درسره ولاړم، دوه زره کسان دي، یهود قریزه چې کوم دي هغه هم موږ سره دي، غطفان قبیلې کسان هم موږ سره دي. عبدالله بن ابی د دوی نه وتښتېد، نه دوه زره کسان وو نه به خپل هغه وو. یهود بن قریزه هغه وروره موږ پکې ګوتې نشو والې، دا ستاسو خپله مسله ده، تاسو کار غلط کړی، موږ پکې څه نه راګیره وو. غطفان قبیلې د بعضو کسانو سره رابطې وکړه، هغه زه خپل کار کوی. یو ورسره هم نه ودرېدو، ځکه الله د دې منافقانو حال ذکر کړی دی. همدغه سورت کې الله وایي د دې منافقانو حال داسې دی، کمثل الشیطان اذ قال للانسان اکفر. وایي دوی مثال د شیطان په شان دی. شیطان انسان ته څه وایي؟ کفر وکړه، كفر كي ورواج. فلما كفر قال إني بريء منك. بيوتو دي تاني بيزارة ما دغشان كار منافقانك. أو دا الله سبحانه وتعالى بصورة إبراهيم كي أغ خبري ذكر كري دي چي دا شيطان بي جهنميانو تكي وي كلي چي الله وي جهنميان لرشي جهنم ته، نو شیطان بوته وي ما خو په تاسو زور زبردستی نه راوستي چې دا کار وکړي، ما خو تاسو صرف وی وی کوي او تاسو وکړه، نو ما به وسلم ملامته کو. دا د شیطان هغه حال دی. اوس ګوره شیطان موږ پورې نښتی دی، نښتی دی. ته دا وکړه، د الله نافرماني، د پیغمبر نافرماني، دا وکړه، دا وکړه، دا وکړه، داسې به وشي، داسې به وشي. دا هر څه به د بنه وکړي، بیا به در یوازې، بیا به ته یوازې پاتې شو، دی به درنه وتښتي. نو دغه حال د چاو؟ دغه حال د منافقانو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ګیر چاپیره حصار جوړ کړو، دا ټولې بند کړو به دغه ځي. په هغه ټینګ کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته امر وکړو، وی د دوی چې څومره ونې دي ټولې پرې کوي یا وسېځي. نو هغوی اعتراض وکړو، وی تاسو وایي چې موږ مسلمانان امن خوښولو والی وو، موږ چې دی داسې نه کوو، موږ دا نه کوو. حدیث کې ته یو فایده ذکر کړه، د دې بعضو خلکو په خوله باندې صرف یوه خبره ده چې اسلام همیشه امن غواړي، دا صحیح خبره، خو چې کله څوک مسلمانان په امن نه پرېږدي نو مسلمانان خپل دفاع کولی شي که نه شي کولی؟ کولی شي. اوس دې ځای کې غلطي د چا ده؟ غلطي خو د یهودو ده. مؤمنانو خو اقدام نه دی کړی، که لوس خو هغوی نه دی مات کړی. لوس چا مات کو؟ یهودو مات کو. دا جوابي کاروایي ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي ونې پرې کړي، کمی چې پرې کولی شي، کمی چې نه شي پرې کولی، هغه ته اور واچوه. دوی اعتراض وکړو، الله آیت نازل کړو. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله. الله إذا كم ولي جتاسو بريكلي دي وكم جي بريخو دي أطول زمان بإجازة تاسو كلي
اعتراضونه کوي کوي دیس خبره ده. نو دا حصار پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کوم دی راګیر کو د ډیر روزو لپاره نو شپک شپیو بس او بازو سیرتونو کې راځي چې 15 ورځې وو د 15 ورځې وو بازو کې شپک شپې راځي او بازو کې 15 ورځې راوځي. الله سبحانه وتعالى دوی په زړونو کې رعب واچو او دوی تیار شو د وتو دپاره او د دې دپاره چې موږ اسلحه وزارو. نو په رسول وسلم پسې راووتو اواز یې وکړو نحن نخرج من المدینه موږ د مدینې نه وځو او موږ تاسو ته څه نه وایو موږ اسلحه وزارو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغوی له اجازت ورکو او دی ورته ووی چې دومره سامانونه وړی شئ څومره چې په یو اوښ باندې راځي. هر سړی څومره سامان وړی شي چې کم په یو اوښ باندې راځي او اسلحه به بالکل نه وباسي. اسلحه به ټوله دلته پرېږدي. په دې باندې اتفاق وشو. نو دوی بیا شروع کړو خپل کورونه ورانول او دا ډېر بخیل قوم و. یهود ډېر بخیل قوم دی. نو دوی هغه کورونه ورانول چې بل څوک ته فایده وانخلي. د سوچ او د فکر خبره. الله سبحانه وتعالى په سورة الحشر په ابتدا کې له دې خبرې تذکره کړې ده. ما ظننتم ان يخرجوا. الله استاذ خدا ګمان نه و چې دوی به داسې وشي. وظنوا انهم مانعتهم حصونهم من الله. او د یهودم دا سوچ و چې زمونږ د قلاګانې به مونږ د الله د عذاب نه بچ کړي. فاتاهم الله من حيث لم يحتسبوا. الله ولا راغ دا هغه طرف و چې دوی بې ګمان و نه. وقذف في قلوبهم الرعب. الله د دوی په زړونو کې څه ور واچوه؟ رعب او یره ور واچوه. يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين. الله يقول لك عذاب تماشي بكم راوستو شيخ بل كوروني بخبلوا لا سنو ورانا وال او ده مؤمنان بلا سنو دي كورونا ورانا شو نزك الله وي فاعتبروا يا أولي الأبصار. الله عبرت واخلی د دینه ای د سترګو خاوندانو په خپل خپل کورونه ورانول د کړکۍ تی ویستې او دروازې تی ویستې او بیا به خپل ماشومانان او ښځې دیم ځان سره روان کړو. شپږ سوه اوښانو سامان دوی وویستو. شپږ سوه اوښانو باندې دوی د سامان بار کړو او دا غزینه ووتو کوم چې خصوصا د دوی هغه مشرانو هغه هم د دوی سره ووتو لکه حویه بن اخطب د سنور مشران او لاړو خیبر ته. دوی د دې ځینه تللي دي کوم ځای ته؟ خیبر ته. بعض تللي دي د دې ځینه شام ته خو هغه لږ و. نو دوی د مدینې نه وشړلی شو نو لاړو چېرته؟ خیبر ته. بې دوی د خیبر نه هم شړلی شوي دي. بې دوی د خیبر نه هم شړلی شوي دي. نو بیا تښتېدلي تللي دي شام ده. او شام پوخا دغه ټول یو علاقې ته به شام وایي چې نن سبا دغه فلسطین دی او لبنان دی او سوریه دی ټول علاقو ته به څه وي؟ شام. نو دوی د پوخا نه په دغه علاقو کې آباد دي او هغه وخت کې دوی تښتېدلي دغه علاقو ته ځکه دوی اوس دا دعوی کوي دغه علاقې د چا دي؟ دوی زمونږ دي. نو دوی تښتېدلي دي د هغه ځای نه د مدینې نه خیبر ته د خیبر نه بیا شام ته. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دوی اسلحه ټوله واغست او دوی ځمکه او دوی مالونه او دوی باغونه د هر څه چاته پاتې شو د مسلمانانو ته پاتې شو. 50 زغری د دوی سره وی هغه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم واغست او 50 ټوپۍ د جنگ هغه چې کوم د اوسپنې نه جوړي هغه ټوپۍ پکې وی او 300 سلویخ توري د مسلمانانو د دوی نه اغېستې دي. 300 توري په دوی کې صرف دو کسانو اسلام قبول کړی و په هغه ټیم کې یمین بن عمر او ابو سعد بن وهب. دې دواړو په دغه ټیم کې اسلام قبول کړو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغوی ته او د هغوی مالونو ته څه نه دي ویلي ځکه چې هغوی اسلام قبول کړو او د باقي چې کوم هغه الله سبحانه وتعالی وشرمول هغوی وتښتېدو
او شپک سو خانو باندی خپل سامان بارکو او چې څومره سامان یې ځان سره وړی شو هغه یې ویوړو. په دې کې چې رقم مال میلاو شو مؤمنانو ته نو دا بغیر د جنګه میلاو شوی. او ما له دې مسلې تفصیل مخکې بیان کړی و د بدر د غزا نه بعد چې کله غنیمت تقسیمېدو نو هلته ما د غنیمت مسایلو تفصیلا بیان کړي دي. او موږ وی دې مال ته څه وایي چې کوم کې جنګ ونه شي؟ مالفی مال غنیمت هغه دی چې په هغې باندې مسلمانان جنګ وکړي او سخته بي تیره کړي. دا مالفی هغه دی چې دا بغیر څه د سختي نه میلاو شي او جنگ بکی ونی چیزا که اللہ با قرآن کی ویلی وما افا اللہ علی رسوله منهم وی کم مال چی دا غوین پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آغسته دی فما اوجفتم علیه من خیل ولا رکاب. اللہ وی تاسو خدا غیر پارا نو خان زغلولی دی و نما سون زغلولی ولكن الله يسلط رسله على من يشاء. دخل الله بمسلط كرو ده مؤمنان باوي وانت نبديك مؤمنان نأسغل ولده أو نبكي أخسغل ولده بلكي نجدي زي وغيت مؤمنان لالو أو ده مال وتميلاوش نبيد دي مال تقسيم ديش ندي لك سنت مال غنيمة تقسيمي مال غنیمت خو مونږه ویلو چې سو ایسی رسی ها پنځمه خو الله دا خو به مجاهدینو باندې څنګه تقسیم دي؟ د سړي دپاره یوه ها هغه دپاره دوه او چې صرف یو مجاهدي او سورلۍ نه بغیر د هغه دپاره یوه ایسا داسې تقسیم وي. ښه په هغې کې دا ده که مالدار دی او که غریب دی. اوس یو مالدار سړی جهاد لاړو او مال غنیمت میلاو شو دا سړی کړو پتی لک پتی دی نو په غنیمت کې برخه شتي که نشتي؟ شتي. خو مال فی تقسیم دیسي نه دی. ما افاء الله علی رسوله من اهل القرى. الله وی د دې کلیوالو نه چې کم مال پیغمبر په لاس واغستی شو فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل. ده پیغمبر ته د دې اختیار دی چې هغه سم تقسیموي او هغه به ورکی د دینا خپلو خپلوانو ته د پیغمبر چې کوم خپلوان دي دغه شان یتیمانان مسکینان مسافر دې ټولو پکې برخه ده کی لا یکون دوله بین الاغنیاء منکم او دا مال به د مالدارانو په منځ کې نه تاویږي را تاویږي یعنی مالدارانو ته پکې برخه نه میلاویږي. دا د غریبانو دپاره دی او چې پیغمبر یې څنګه تقسیموي که چاله زیاته ورکوي او که چاله لږه ورکوي دې کې اختیار دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم. ځکه دقه عید که الله بیا ده ووي چې څوک څه خبره ونه کړي وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا. پیغمبر چې ته څه وایي هغه کوئ د څه نه چې منع کوي هغې نه منع کېږئ. بیا الله سبحانه وتعالی په کې نور خلک هم ذکر کړو چې دوی ته هم برخه میلاویدی شي للفقراء المهاجرین هغه مهاجر فقیران غریبانان چې کومو هجرت کړی دی خپلې علاقې پرېښودي دی اسلام دپاره نو د هغوی هم په دې مال کې برخه شتي. دویم قسم خلق الله ذکر کرو والذین تبوؤوا الدار والایمان من قبلهم کم خلق چې دغه مدینه کې د پوخانه اوسي اسوک دي انصار د دوی غریبانو ته به کوم برخه ملاویږي. بل قسم خلق الله ذکر کرو والذین جاءوا من بعدهم او کم مؤمنان چې به د دوی نه بعد راغلي دي وروسته یعنی د اوسه پورې چې څومره مؤمنان دي او غریبانان دي محتاج دي ټولو پکې برخه شتي. خو الله یو شرط لګولی دی کوم مؤمنانو ته دا برخه میلاویږي یقولون ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالایمان. دغه مؤمنان دي دوی ویده دعاګانې غواړي چې الله وبخه موږ او وبخه هغه مؤمنان چې زموږ نه مخکې شوي دي ایمان ته. نو مطلب دا شو چې شیعگانو روافزو تا با دی مال که
ها يسنه ميلاويك ولين ميلاويك أغوخ الصحابة الكرام وماذا كفر فتوي لك أو ديزك الشرط كم مؤمنان دي جي دوي دا آغا مؤمنان دا بار دعا غاني غواري كم چي كم چي تير شوي دي أو داو سرموي ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا أو يلا زمن بزركي مؤمنان تا حسد بغض كنا يلا دا مساتبك يلا زمان دا زرون پاک کده مؤمنانو تو يا سورة كوري دعاات نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم اغا مال تقسيم کو پا مهاجرينو كي اغا زارم مهاجرين چه کم راغلو اغا مال باغوي كي تقسيم کو زكي جاغوي كي غربت سو ديرو نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا مال باغوي كي تقسيم کو اسب دو کسانو لیت نور لیت ورکو ابو دجانه او سهل بن حنيف الانصاري رضي الله عنه دوانه انصارو کی نو نور انصارو لے ندی ورکڑے او سر بیچاره ورکو مهاجرین لے ورکو زکی و تو ما اتاکم الرسول فخذوه چې دوی وسونه وی چې څنګه ولې و حدیث مؤمنان نو راوشي د حنین په واقعه کې غزا ایک غنیمتونه ډیر زیات ملو شي پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه غنیمتونه مکی ولا لور کړی دغه چې یو خو نو نو اسلام قبول کړو نو جره زړی مضبوط یو یو کس له سلو خان ور کړی یو یو کس له دومره غنیمتونه وای نو بازو کسانو دې سي خبره پکې وکړه انسان کمزور دی نو بازو پکې دا خبرو کړی چې پیغمبر خپل خلکو نه مال ډیر ورکو موږ له رانکو ا خبر پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته راورسید پیغمبر صلی الله علیه وسلم ودری دو आवाज وک او د انصار ټول را جمع کړو وی ما ته خبر راورسید تاسو دې خبره کړی او سرونه ټټ ویلو ډیر محترم او عظیم انسانانو تاریخ دې انسانان بیان دی لري ځکه حدیث کې راځي چې کله به پیغمبر خبره کوله دوی به د سرونو دي چې کته نیولي لکه به د سرونو باندې چې مارغان ناشي بره به یې نه کتو هغه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ودوی تاسو دي چې ویلي ولې تاسو الله زما د لاسه عزتمن نه کړی او جړل په جړا شو ټولو جړل او دغه به وی وی الله او د الله رسول ښه خبر دی یا رسول الله بیا ته پیغمبر وی زما د لاس یو الله تاسو له هدایت درنکو او جلل او دغه وی الله هو رسول عالم یا الله یا رسول الله تاسو خپویږي الله سره علم د الله خپویږي بیا ته پیغمبر نور خبرې دي ذکر کړ او غلی ناش بیا ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی که تاسو وخته تاسو مال جواب را کولې شو نه را کوي ادیرو چیت انسانان وی تاسو ما ته دا ویلی شئ چې ته ولې خپل قوم د خپل ملک نه نوي شړلی موږ دله ځای درکو تاسو ما ته دا ویلی شئ چې ټولې دنیا یوازې پرېښودی وي موږ درسره مرسته وکړه خپل مالونه کورونه هر څه موږ په تا باندې قربان کړه تاسو ما ته دا ویلی شئ چې ته خو غریب وو هېڅ درسره نه وو چې رالې موږ دله هر څه دلته درکړو تاسو ما ته دا ویلی شئ چې ستا د ملګرو سره او استاد قوم ولا سر زين ود وسيدو ده هر سول منګ ور کړو خو تاسو یې نو وای دا وی غجلګانی خډیری شو یا رسول الله تاسو خپوی بیم دا خبرې نه کول بیا د رسول الله مين و اوري تاسو په دې نه راځي چې خلق د ځان سره سره زره او سپین زره او خانه او سونه بوزي او تاسو د ځان سره پیغمبر واپس مدینه ته بوزي دې سره دغه جړګانی خډيري یا رسول الله موږ راځي وي راځي وي بالکل لړ مکی ولا هغه سلسل وخانی چې هغه ټول لړو مکی ته رسول سم د حنین نه روان شو د انصارو په منځ کې روان واپس مدینه ته راغی او دوی وی کده هجرت ته خبره نه وي نو زبم په انصارو کې یو کس وي او به دوی وک ټول دنیا په یو طرف روان شي او انصار په بل طرف روان شي نو زه به حق لرزم په کوم لرم چې انصار تلی دي او چت مؤمنان ته خبر به وي نه کوي چې ولل تډیره شو ولې دلته کم شو
ذکر اللہ دوی صفت ذکر کرده ام پا دقا یتونو کی یحبون من هاجر الیه یو خودی که غر صفت تی چی دا مهاجرینو سر سکی محبت کی دویم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا الله كده مهاجرين تصور كده كي جينو ردوي بزغونو كي سن رأيزي او دا دير دير گران عمل لے چه سڑے پر عملو کی چه بلچا تا دیو شیر دیر ور کده کی گیو دے پی سو کی سبرو کی بلکه نا سبا کوشش کی چه سنگ دیو بلتا نقصان ورسی نو دا حاصل داغ واقعی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم داغ زینہ واپس راغے مالی تقسیم کو بچا کی پا مہاجرینو کی انصارو کی دو کسانو لورکو ابو دجانا او سہل بن حنیف رضی اللہ عنہ زکی جدوان دیر زید غریبانان او باقی چکم مالو داغی نبا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا خپل کور کی چکم خرچہ لگی دا پا خپل کور والا باندی دا کال خرچہ بیتی واغستا او باقی چی سپایتی شو کما اسلحا و سوان و غیر مجاہدین و دا پارا کی خودا چی کل دا جہاد مقرش انو بیابا دا اسلحا استعمالو دا غیر بعد یو غزارا پی خشو چا غیر تاویل کی گی غزوت نجد غزا دا نجد مؤمنانو لچی کل اللہ گٹا ورکڑا او یہود اللہ وشر مول دا بنو نظیر دا یہود نو بیا منافقان پا مدینہ کسی شو غلی شو بیا او تو پتو لگی دی چی بیرن کسان وشلل او اس لگ خلق پاتی شو مدینہ کی یہود لگ پاتی دی او دویم سوک دی منافقان دی مشرکان دی فاغل لگ لگ دی او دوی بیا ویری دی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوچو کو چی دا وسمو قدا دا آغا بدوانو او باندچیانو نا دا بدلی اغسطو کمو چی مسلمانان تن کری دی او کمو چی دا مسلمانانو پا دعا تو باندی حملی کری دی او دا غوی سر غدر و خیانت کری دی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ارادو کری چی دا خلقو نا بدل واخلی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لاوتی نو سو چی کریو چی سکسانو خبر را ورسو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا چی یا رسول اللہ دا مدینی پا خوشا کی چی کم باڑنا چینو سیگی خصوصا بنو محارب خاندان او بنو ثعلبا چی ردوان دا غطفان نو دوی چی دے کوشش چورو کرده دے او خلق را جمع کرده وی چی پا مدینہ باندی حملہ کو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بغیر دا سوخ لگولونا کسان تیار کرو او ویزو چی دا نجد علاقی چی سمر شڑی دی چی پا دی کیو چکر و لگو نو دا غیبا فائده دائی چی پا بدوانو باندی با روع با دب دبر آئی شی او دا دوی نبا بدل واغستی شی او خصوصا آغا اعراب او آغا بدوان چی اغوی با شوکی کولی دا دری بانده چیانو دا پخان دا کارو دیکن چی سفری با خلکو کولی اگده اگده سفری باوی او دا غرد میدانونی دی خالی شر میدانون او شر ازمکی او دا بانده چیان بکیو سیگی نو دوی با دا قافلی و درولی و دا اغوی نبای مالو ناغستو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دزان سر صحابه کرام تیر کرو اوو تو دا نجد علاقی طرف تا نجد علاقه دا کم که چه منگو سیگو او دی خواهوشا دلیری پوری دیتا نجد ویلی کیگی دا طول علاقی پا نجد کشماری کی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی نجد شلو تر اوو تو او چی کلب بدوانو تا پتو لگی دا بانده چیانو تا ناغوی و تختیدو او دا غرونو دی سرونو تا اوختو آل تا پتشو اک جا تا پتو چی دا دوی سر مقابله کول دا ناممکن دی ول بانده چیان بس مقابله کی دا مؤمنانو دا دغا از مرو سره او دا دغا اوچتو کماندرانو سره چاوی تربیت تا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا مدرسه کی آغسته دا دی بانده چیانو سره دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زان لسیرت تی کچرت اللہ موقرا کرنو زبرت تفصیلن اغا احوال بیان کم اغا قسی چاگر اپی خشوی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و دا بانده چیانو پا منسکی اللہ سبحانه وتعالی دا دوی تذکره کلی دا پا سورت التوبه کی الاعرابو اشد کفر و نفاق اللہ وی چی بانده چیان او دا بدوان دا پا کفر که دیر سختی درشن بی اللہ دا دوی سیپت کرده چی بدوی که مؤمنانو مشتی اوچت اوچت خود دوی که دا صفت تی چی دوی پا دی باندو که اسی که دا خارون نلری نو کلی چی دا خار نلری نو دا غید اللہ سپا دوی که تعلیم نی
په دوی کې ادب نه دوی ته اخلاق نه مالو دا وسم دي سي دا زموږ په علاقو کې چې کوم اسلری د خارون نو سی په باندو کې د دوی په اخلاقو کې او د دوی په معاملاتو کې او کوم چې په خار کې وسیږي او د غوی په معاملاتو کې د زمکه او د اسمان فرق ځکه چې دوی چې تعلیم سره نه ناس د دنیوي علم دوی نه کړي ډیر تګ راتګ د دوی له چا سره نشي اخوشه چې کوم دي هغه ټول د دوی په شان دي هغه خپلو خلکو په منځ کې اوسي نو نوي سه نه زده کړي او دا بنډ چین چې کوم ځای ته لاړ شي هلته خپل خوی راښکاره کوي که ته هر ځای ته بوځې کنه خدای به خپل خوی راښکاره کوي اوس ته یو بنډ چی راوله او یو پروګرام وکړه چې د دنیا څومره مشهور خلک دي ټول را جمع کړه او دوی له پروګرام د روټۍ وکړه او هغه پوه که ګوره چې ګوره غټ غټ خلک دي او دا به د دې دغې ته سره ګورې نه چې غټ خلک دي که واړه خلک دي هغه قسم حقي کوم چې دی زده کړي وي نو ځکه دا سخ خلک طبیعت یې سخي خوی سخي ادب پکې نه وي دغه شان چې څه ووي ځکه دوی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره عجیبه قیسې هغه یو راغې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په سورلۍ باندې سور او د کمیس نه یې راښکو کپړې نه یې راښکو کپړې دومره په زور راښکو دي چې د رسول صلی الله علیه وسلم په مرۍ کې نښې وشوې د هغې د لاسه او یې راکړه مال د دې مال له موږ له پکې څه راکې که نه راکې اوس ګوره چې کوم عالمي او د دغه پیغمبر په لار رواني او دغه په دغه هغه میراث یې اخیستی نو بیا د له پکار چې دی هم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په شان حکمت استعمال کړي ټول خلک یو شان نه وي ګورئ ټول خلک یو شان نه وي د عالم خو له قسمه قسم خلک راځي او که صرف درته پکې زه هغه عجایبات بیان کړم کوم چې ما ته راپېښ شوي تاسو به حیران شي دې دعوت په دې مختصر سفر کې ما ناشنا خلک لیدلي دي او د هر سړي ځان له طبیعت شي څوک ډېر مؤدب مې لیدلي دي ډېر محترم مې لیدلي دي څوک چې سوال کوي دومره هغه الفاظ ولا غورې کې سوال وکړي بعض مې پکې داسې لیدلي جاهلان او بعض مې پکې داسې لیدلي چې سوال کوي ته به چې دې چې ته جګړه کوي یا دې چې ته څه حساب کتاب کوي یا مشر دی مره نیسی خبر را سره سپا کوي خو د هر یو سړي سره به خپل معاملات وي ته د پته دا سړی به یې دا کوم ځای د پلاني علاقې ده بس ده سره به ګزاره کوي دې د پلاني علاقې ده سره به دغه مطابق خبرې کوي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم موسکی شو وایي مال خو ټول د الله مال دی در به کودلی ته وایي بیا امرکو صحابه کرامو ته وایي دله ته یې ورکوي او ښه ډېره ولوه چې دی خوشحاله شي اوس داسې طریقه ده چې تر پیغمبر د کمیس نه راکاږي او وی مال مال لک خو نه پوهېدو په ادب باندې هغه یو راغې په ولاړې میچاز یې شروع کړې د رسول صلی الله علیه وسلم په جومات کې هغه درس کوو صحابه کرامو ته په جومات کې او بیا چې صحابه کرام ورپاسېدو پسې غوسه شو ودې جاهل ته بل ځای نه میلاوېږي دلته راغې جومات کې نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم اخلاق وي پریدي پریدي لا تجرمو اوس د میچز په مبرې کو دا د خنو صبر دا چې څه ځخه جوړول هغه جوړ کړي ده اسې چې کول هغه کړي دي بیا رسول صلی الله علیه وبره وخته هغه زی په پاک به شکل هغه دعا کول هغه بدو او په هغه ټیم کې په جمعه کې دا دعا وکړه وی یا الله ما وبخي او محمد وبخي صلی الله علیه وسلم بدوانو دیم به دی بیو د رسول صلی الله علیه وسلم به غستو مخامخ به نو ما غستو خدا د هغه نه یز کړه په کیلو کې په باندو کې وی الله ما وبخي او محمد وبخي د سمره جنس ته بده کې یوم و نه بخي رسول الله صلی الله علیه وسلم بنده ته خو ډیر پراخ ذات ته د خبره کې چې سب دوه وبخي د هغه رحمت خو ډیر پراخ دی چې مو تیسی نور د رسول الله سره د بنده چن واقع راغلی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دلته دا غوښته چې بده بنده چن وبني یو رعب او دبدبه راشي چې دا خطرناک خلک دي سوال خصوصا هغه دغه روان دغه کال پوره کېدو ولا دی او په وحود کې لوز شی او د ابو سفیان او د رسول صلی الله علیه وسلم په منځ کې روان کال لبه بیا ملاقات کو هغه وخره نږدې کېدو ولا نو اوس کچه ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا باندې چیانو دا بدوان ونه یری او دوی دقشان مست پاتې شي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به وځي سره د ملګرو
اگر لوز با پورا کئی دا جنگ دا پارا بلاد شی دا شان بدا بند چین زنو ورشوی دوی با ملو کی بس باندی مدینه باندی نو زکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دوی اسی نپریدو التا ولی عزیم زو نالتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواهو گرزی رو بدا غشنو کی او خواهو رزی التا تیرے کری خوی سو کم را مخامخ نشو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مدینه تروغ را مت واپس را گئی اغا موقر علا اغا لوستی شیو او دیتا ولکی غزوت بدر الثانیہ پس سیرت کی دیتا دی واقعیت غزوت بدر الثانیہ ورکی زکر چی دوی چی کم لوز کرو دا ملاوی دونو بکم زکر بو ملاوی گو بدر کم ملاوی گو بدر دا زیتا کلو نزکر دیتا ولکی دویم غزا دا بدر خدا لوز پا کم زکر شوید بدر کی شوید که وحود کی شوید وحود کی شوید لوز پا وحود کی شوید دیکھو زیکم خوش شوید بدر خوش شوید چی روان کالا دا بدر میدان بیوی دیتا بدر الثانی اموی لکی دوی مغزا دا بدر او دیتا بدر الاخر اموی لکی آخرنی غزا دا بدر او دیتا بدر الصغر اموی لکی دا بدر والا غزا لوی غزا خواه قولنی دا والا غزا دا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کلا دا کال پرشو او وحود کی چی کم لوش شیو دا غی وقت را ورسیدو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پل ملگری تیار کرو شعبان میاشوا نو دا شعبان میاشوا او سلورم کالو دا ہجری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ووتو دا غلوز پورا کولو دا پارا او دا زن سر پیزل لسو کسان روان کرو او لس کسان بکی دیسیو چاگوی پا اسونو بانی سوارو پیزل لسو کسانی روان کرو او جنده علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ ورکڑیو او پا مدینه باندی عبداللہ بن رواح رضی اللہ عنہ مشر کرو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بدر تورسیو ال تا دیرشو دا مشرکانو انتظاری کرو دا دی طرف ابو سفیان امروتو او ابو سفیان دوزر کسان زن سر روان کرو دوزر مشرکانو او پینزل سو سو مؤمنانو او دا اوی سر پنزوس اسونو بیو علاقی تا ورسیدو چی دا علاقی نجدی دا مکیتا اگی تاوی لکی مر الظهران مر الظهران نا ال تا یو زید دا وبوس کو یو گودر دی چا اگی تا مجنوی لکی کلی چی دغزی تا ورسیدو نا ابو سفیانوی دلتا دمکو کل چه ابو سفیان ده مکی نراوتو نو پا یه رکیو او پا دی سوچ کهو چه دی پل چه مخامخ شروع ده مسلمان هم سرو ده اوی پس لکی با اغزر خبرمی ده اغی بدل برانه مخلینی چه گره ده بسکی که نو ده اسیم پا یه رکیو نو پا ده غزی که ده خپلو ملگرو تا داوی ده اسی بانه جوڑه کلا وی زمان خبر واری قرشوالو اغو تیسا وی گره چه کل سره پا دیسی کال که روزی چی پاک کال کی فصل و میوی دیری شوی بارانون پاکی دیری شوی نو دوم رده چی سڑے پاکی دا خپل او خان دا وسرائی او دا غشان دا اسونا نو دویم تکڑی جنگ کولیش او پا خپلم منگ بتیم خدیر پیس کلی نو نمنگ دیر پیس کلی او نو او خانو لاو اسونو تخ خورایک ملاو شوی زکی چی دا کال چیو دا دیس قهت والا کالو بارانون دیر نو شوی نو منگم کمزوری او سورلیم سیدی کمزوری دی او دی سنی چی لار شو دا جنگ او بیلو بیا بتا زمان دا پر بل شرم شی و اینی راجعون و زخو واپس روانی موستاو سخیل لی اگوی منگم واپس یو کسیم دا اگوی سر دا غصر پا دی خبر که مخالفت ونکو دا دلیل لی پا دی بانی چی طول لخکر پا یرا کیو سبحان اللہ دویلا رسیدلی نیدی دا مکی ب اول تو بے جنگ کئی لاتلی ندی پا دق زی کے پا دوی بانی دوم یردن چی دوی مخامخ شوی چی گورا دوی بس آل او بس وی سیدہ ابو سفیان سے وی استادا خبرم خواخش شوا دیر مزا اکراوی لگوی پس رومی کم پر تو خراخ کر کولا اینشو سبحان اللہ وی سناشنا مشورا دی ورکل تو اللہ غزین را واپش او مسلمانان سرد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتو رزی د بدر پا میدان بانی دوی تناسو اتو رزی
بدر په میدان باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دوی انتظار وکړو، بلکې هلته پکې سبحان الله صحابه کرامو تجارت هم وکړو، سامانونه او مانونه پکې هم خرڅ کړو، ځکه چې یو بل سره مشورو کړي چېره دا سړي دوی څه پته نه لګي، هسې نه شو راشي دې وخت نه فایده واخل، نو خوشه اطرافو کې تجارت پکې هم وکړو. اته ورځې چې تېرې شوې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وي وسي چې ځو دا کسان نه راځي، نو دوی راواپس شو سره د هغه عزته چې الله ول ورکو، اته ورځې دوی هغوی ته انتظار وکړو، هغوی واپس رانلو. دا یو قسمه ګټه ده د مؤمنانو، ځکه چې دوی خپل لوز څه کو، خپل لوز یې پوره کو، لوز چې کوم مات شوی دی د هغوی د طرف نه مات شوی دی، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم واپس راغی او دوی پکې مالونه هم وګټل. د دې نه بعد یو بله غزا راغله، هغې ته ویل کېږي غزوت دومت الجندل. غزوه دومت الجندل، دومت الجندل دا غزا بیا راپېښه شوې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله د بدر نه واپس راغی نو په علاقه کې ټول امن و امان شو. ولې امن و امان شو؟ یهود بنو نذیر څه شو؟ د هغې ځینه وویستلی شو. بدوان چې دی څه شو؟ ویریدو، هغه پټ شو. او دلته مشرکان رانلو، مسلمانانو اغروب او دبدبه بیا الله را واپس کړه، الله علاقه ټوله څه شوه؟ امن و امان. مسلمانان بیا ښه داسې ژوند یې تېرو چې بالکل بېیرې ژوند و. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم سوچ وکړو چې د عربو د علاقو چې کوم اخرنۍ حدود دي هغه طرفونو ته ورته غواړي، او دې سرور د اسلام خور شوی. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مدینه کې شپږ میاشتې تېرې کړې، د دغه بدر د دویمې غزا د واپسۍ نه کوم کې چې مشرکان نه دي راغلي، شپږ میاشتې تېرې کړې. بیا ورته خبر راغی چې دومت الجندل علاقه د شام سره خوا کې ده، سوریه ته نږدې ده، لږه د هغې نه لرې ده. بس هلته څه خلک دي، قبیلې دي چې هغوی د خلکو نه مالونه وایي، شوکې کوي، ډاکې کوي، خلک یاری. او هغوی هم دا اراده لري چې موږ به کسان را جمع کوو او په مدینه باندې به حمله کوو. ډایرک پیغمبر صلی الله علیه وسلم په تادی سره په مدینه باندې یو صحابي مشر کو، سبا ابن عرفطا الغفاري رضی الله عنه، هغه ته ویته په مدینه باندې شوي او د ځان سره زر مسلمانان روان کړو. د ربيع الاول میاشت او پنځم کال د هجری، ربيع الاول میاشت او پنځم کال د هجری، او پنځشتم تاریخ د ربيع الاول، او د ځان سره زر کسان روان کړو. زرو کسان د قافله ووته، او د بنو عزره خاندان نه یو کس ته ځان سره ملګری کو چې دغه نوم مذکور، ځکه چې هغه ته لارې معلومه وي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د شپې سفر کو او د ورځې به په یو ځای کې دمه به کوله چې داسې پناه ځای به و چې دښمن ته ښکاره نه شي، ځکه چې د پیغمبر اراده وه چې زه به اچانک په دوی باندې حمله کوم چې دوی خبر نه شي. کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم هلته هغوی ته نږدې شو، هغوی تښتېدلي وو ځکه هغوی ته چا خبر رسوله. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې هغوی باندې حمله وکړه په دغه قبیلو باندې، نو هغوی تښتېدلي وو او د هغوی مالونه څاروي هغه پاتې شوي وو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته هغوی په لاس باندې ورنرلو، او د دغه علاقې چې کوم خلک وو، د دومت الجندل علاقې خلک، هغوی هم ټول تښتېدلي مسلمانان دغه علاقې ته ورننوتو دومت الجندل ته. نو په کور کې یو کسوم نو، پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دوی د کورونو په منځ کې یو څو ورځې تېرې کړې او بیت روان شو. دومره عزت ول الله ورکړی دا دغه مؤمنانو عزت، کله چې مؤمنانو خپل دین راټینګ کړو، حقیقي دین کوم چې د اسمان نه راغلی، د دغه خلکو د کورونو په منځ کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دی راشه، او د هغه ځینې دسی وړه وړه ټولګي به لېږل، یو څو څو صحابه کرام اسې تاسو په دې طرف ورشي که څوک ملاو شي تاسو په دې طرف ورشي، او دې سي د ټول علاقه پیغمبر صلی الله علیه وسلم راګیره کړې و، په ټول علاقه باندې روح راغله. نو د دومت الجندل دغه علاقه ده چې دا شام ته نږدې ده، د دې او د دمشق په منځ کې معمولی سفر دی، او د دې او د مدینې په منځ کې 15 شپې سفر دی. په هغه وخت کې 15 شپې سفر به کوو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم واپس شو دا غزینه، اول ته ورځی تیری کړې، خصوص مخله رانلو خوشا خلک یې وېرول، او واپس را روان شو مؤمنان
پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مدینی تروغ رمت را ورسیلو دا دید لیسا بحرزی کے امن و امان شو دلن مدینہ کی چکم یہود پاتی شیو اگر کم یہود دی بنو قریزہ یہود اخو بالکل دباو شو اخو بالکل ویریدو او منافقان چیلے غمس شو اغم غلی شو دا خواوشا چکم باندہ چیانو اغم سشو اغم غلی شو قریش چیلے بے کوشش کو چو اس بسی چل کو داخین بعد بے بلا غزارا پی خشیوا چاگیتو ویلے کی غزوت الاحزاب او غزوت خندق و تم ویلے کی دیو تاریخی غزاوا او پا دی کی نشنا واقعی را غلیوی او اللہ سبحانه وتعالی دا مؤمنانو سر مرست کرده و پا دی واقعی که دیر عجیبه مرسته انشاءاللہ دی تذکیره و پر روانو در سنو کی گی هذا والله اعلم وصل الله وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.